بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو هوم بایولوژي. د څلورم کلاس ساينس ته د سرکاري سکولونو او په دې کې شپږم نمبر یونټ ته هیټ اینڈ اټس میجرمنٹ. هیټ مونږ وایو ګرمایش ته او میجرمنٹ مطلب دا دی چې ګرمایش چې کله سیوا کیږي او کله کمیږي نو د هغې پیمایش چې دی نو هغه مونږ څنګه کوو. لکه تاسو به کتلي اکثر چې دی زمونږ جسم له تبه راشي او مونږ ډاکټر پسې لاړ شو نو زمونږ جسم چې دی ګرمي نو ډاکټر چې دی زموږ تبه معلوموي نو زموږ خوله کې چې دی ترمامیټر کیږي نو هغه ترمامیټر وایي چې زموږ بدن چې دی هیټ چې دی هغه څومره سیوا دی نو د ترمامیټر چې دی نو دا پیمایش وکړي نو دې ته مونږ وایو هیټ اینڈ اټس میجرمنٹ. نو په پیج نمبر 53 باندې هیټ ورکړل دا هیټ یې څنګه ورکړل په دې باندې ځان پوه کړئ. Heat is a form of energy which flows from hot objects to cold objects due to difference in temperature. هیټ چې دی د توانایي یو قسم دی. توانایي داسې یو قسم دی چې د هیټ د وجې نه ډېر کارونه کېږي. لکه څنګه کارونه کېږي د هیټ د وجې نه چې دی مونږ پخلی کوو، د هیټ د وجې نه چې دی ګاډي چلیږي، د هیټ د وجې نه چې دی هغه د اوبو چې کوم پارټیکل کوم ذرات دي نو هغه د ځمکې نه له پاسه چوتېږي نو ځکه ورته ویله کېږي چې هیټ چې دی نو دا د توانایي یو قسم دی او دا د ګرمو څیزونو نه یخ څیزونو ته چې دی پاس کېږي. لکه داسې پاس کېږي چې کله تاسو پتیله کې یو څیز پخوئ او اور باندې هغه پتیله پرته وي، تاسو یو چمچ راوالی دا په دې پتیله کې کېږدئ نو اول د دې پتیلې دا سر چې دی دا ګرم شي خو بیا دا هیټ چې دی دا ورو ورو پاس کېږي او دا چمچ چې کله تاسو نیسئ دا چمچ چې دی ګرمیږي نو دا د ګرم څیز نه یخ څیز ته چې دی پاس کېږي. ولې؟ ډیو ټو ډیفرنس ان ټمپریچر، ځکه چې په دې کې د درجې حرارت فرق دی. درجه حرارت داسې فرق دی چې دا هیټ چې دا زموږ سره ورو ورو خورېږي، پارټیکل ټو پارټیکل چې دی دا هیټ چې دی خورېږي او چې کله هیټ خورېږي نو هغه د ځان سره یو پارټیکل ګرم کي بیا بل نو دغه شان کوم کولډ ریجن چې نو هغې ته چې دی دا پاس شي. The heat from the hot water flowed to the spoon and it felt hot on touching. نو د چمچې د اگزامپل ما تاسو درکو، بیا د پتیلې د اگزامپل ما تاسو درکو. یو چمچ تاسو پتیله کې کېږدئ نو ورو ورو دا چمچ چې دی ګرمیږي نو دغه شان دا هیټ په دې طریقه باندې چې دی پاس کېږي. بیا لیکلی do you know when you rub your hand with each other you will feel that your hand are warm. Do you know why؟ وایي کله چې ستاسو لاسونه یخي او تاسو خپل لاسونه یو بل پورې ومږئ، دا دواړه لاسونه یو بل پورې ومږئ نو دا لاسونه چې دی زموږ ګرم شي. دا ولې؟ دا هیټ چې دی هغه زمونږ د لاس هرې ذرې ته پاس شي او زمونږ لاسونه چې دی نو دا ورسره ګرم شي. بیا د ټمپریچر چې دی مونږ درجې حرارت وایو. نو ټیک آیس کیوبس، ټیپ واټر اینډ هاټ ټي ان 3 cups and touch them with your finger. 3 پیالې راوالی په یو کې چې دی دغه واچوئ آیس کیوب مطلب واوره، په بل کې ټیپ واټر او په بل کې چې دی ګرم چای واچوئ. نو دا تاسو بیا په یو ګوته باندې ټچ کړئ نو کم څیز چې دی ګرم دی. کین یو نوټس د ډیفرنس ان د هاټنس؟ نو کومه واوره چې دا کمې عامې اوبه دي او یا زموږ سره کوم چای چې دی نو تاسو ته واضحه پته ولګي چې کم څیز په دې کې ګرم دی. نو د ډیګري اف هاټنس اور کولډنس اف ا باډي از نون ایز اټس ټمپریچر. د یو جسم یخوالی او ګرموالی ته مونږ وایو ټمپریچر. یا د یو جسم یخوالی او ګرموالی تاسو معلوموئ نو دې ته ویلی کېږي درجې حرارت یا ټمپریچر. Do you know? You can feel the hotness or coldness by your sense of touch but it does not tell you the exact temperature. د یو څیز ګرموالی تاسو معلوموئ یا د یو څیز یخوالی تاسو معلوموئ نو هغې باندې چې په هغه څیز باندې تاسو لاس کېږدئ نو تاسو ته پته ولګي. خو چې کله په یو څیز باندې تاسو لاس کېږدئ نو تاسو ته به صرف د ګرموالي یخوالي پته ولګي، خو هغه تاسو له د ټمپریچر مکمل معلومات چې دی نو هغه تاسو له نه درکوي. نو دا د هیټ او ټمپریچر انټروډکشن و. په دې بچو پسې ټاپک چې دی او انشاءالله زه تاسو ته وکړم په دې باندې ځان پوه کړئ. که نه پوهېږئ دا ټاپک بار بار وګورئ، بلکل اسان دی. خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو، ډېره مننه.